په صلیب کړم د دې دور یهودیانو په صلیب کړم د دې دور یهودیانو د مسیح د روایاتو په تجدید یم د محزن خوند مې ځکه یزید بولي د محزن خوند مې ځکه یزید بولي کلندره د دې دور بایزید یم. ډېرو درنو خوږو کتونکو د پښتو ژبې د شعر و ادب مینوالو او د سپین غر ادبي جرګې ډېرو درنو خوږو ملګرو د نوي کال 2023 په دې لومبنۍ میاشتنیزه غونډه کې زه تاسو ته هرکلی وایم او ستړی مه شئ درته وایم او ډېره مننه مه کوم چې د پښتو ژبې د حق د ادا کولو په غرض راغونډ شوي وئ. بریالي اوسئ. زموږ د نن ورځې د دې غونډې صدارت به محترم طاهر توري صاحب کوي. د کوربه په توګه زه تبسم افغاني ستاسو په خدمت کې یم. د کوربه په توګه به لومبنی زه خپل یو نظم درته واوروم. ما رباب غېږه کې ایښی ښه پوهېږم په تا وخته ښه پوهېږم په تا وخته تا سره شور د لښکرو سرې لمبې دي او سنګر دی شپېلی ګرمې د ټوپکو هواګانې د نفرت دي بدرنګي ده اورني ده ظلمتونه د وحشت دي تا سره سمان د زخم ساندې ساندې او زبېرګي دي تا سره سمان د زخم ساندې ساندې او زبېرګي دي زور د جبر او غرور دی د بېوسو اسویلي دي خو نور نه منمه وخته خو نور نه منمه وخته دا پهرې ستا د دیوانو اوس دمزدمې د شعور دی پروا څه د بلاګانو په ښکلا باندې ډډه یم مینه هم راته نڅېږي حوصله مې شاته ناسته تمنا راته خندېږي ما رباب غېږه کې ایښی پورته کړې مې ټپه ده خپره کړې مې هر خواته دا د سولې انګازه ده. خپل نظم اورولو نه وروسته به زیشان کمال صاحب ته بلنه درکوم څه وایي خپل کلام واورئ. اول څو شعره بیا یو غزل. شعر دی داسې چوک به نه وي چې دنیا دپاره ښه وي داسې چوک به نه وي چې دنیا دپاره ښه وي یا ستا دپاره ښه وي یا زما دپاره ښه وي داسې چوک به نه وي چې دنیا دپاره ښه وي یا ستا دپاره ښه وي یا زما دپاره ښه وي د ستا په شان د خلک د خندا دپاره ښه وي زما په شان د خلک د ژړا دپاره ښه وي د ستا په شان د خلک د خندا دپاره ښه وي زما په شان د خلک د ژړا دپاره ښه وي یا خدایه یو داسې نر پښتون رله پیدا کړې یا خدایه یو داسې نر پښتون رله پیدا کړې رځي چې په وطن خرې بلا دپاره ښه وي. مننه د غزل دی څه یو څو کسانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو یو څو کسانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو نږدې یارانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو چې زما په شا یې ګذرونه وکړه ومې لیده خپلو خپلوانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو زه په ځان پوه شوم چې زړه د چا ازار کړی دی زه په ځان پوه شوم چې زړه د چا ازار کړی دی چې خمارانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو. د بل شعر دی دا یې ویل چې موږ شو پاتې او ته مخکې لاړې یو څو شاعرانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو دا یې ویل چې موږ شو پاتې او ته مخکې لاړې یو څو شاعرانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو ټینګې په خپو کې وم نیولې خانه چېرته دې ځې ټینګې په خپو کې وم نیولې خانه چېرته دې ځې او په یتیمانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو څه خوشي صحرا وه زه زیشان کمال په خاورو پروت وم تورو کرغانو زه وژلم داسې خوب مې لیدو. ډېره مننه. شعر دی چا چې د حده زیاته مینه کړي چا چې د حده زیاته مینه کړي نه هغو ځان کې وچه وینه کړي وایي په ژوند کې چا سره وفا نه کوي په ژوند کې چا سره وفا نه کوي ښکلو دی دا خبره سپینه کړي زه امیدوار قدر چیرته ستا هم کوي که هسې تا په ځان شیرینه کړي. مننه د نوي کال څو شعرونه دي بیا غزل دی. شعر دی سم غمونو کې شو تیر 2022 سم غمونو کې شو تیر 2022 له هیچا به نشي هیر 2022 په خوږمن زړګي ډېر دردونه راکړل په خوږمن زړګي ډېر دردونه راکړل لکه سم وچ کا پیر 2022
وای امیدوار رب دې 23 کې خیر وکي امیدوار رب دې 23 کې خیر وکي لیونیانو کې کړو شمیر 2022 مننه او غزل دې څه راځه راځه په دواړو لاسو هرکلی کومه راځه راځه په دواړو لاسو هرکلی کومه ای نویه کاله د راتلو مبارکۍ کومه راځه راځه په دواړو لاسو هرکلي کومه ای نویه کاله د راتلو مبارکي کومه راتلو سره وطن ته راوړې چې نغمې د امن راتلو سره وطن ته راوړې چې نغمې د امن نو بیا به هله زه د زړه نه خوشحالي کومه او زما د سپین غره وسایل ته مې څوک نه پرېږدي زما د سپین غره وسایل ته مې څوک نه پرېږدي ځکه وطن نه در په در مسافري کومه وای څوک مې په ځمکه جنګوي او څوک مې په غره جنګوي څوک مې په ځمکه جنګوي څوک مې په غره جنګوي زه په خپل حق د پردو خلکو سوال زاری کومه څه ای نویه کاله ته زمونږ په حال نه ورحمېږه ای نویه کاله ته زمونږ په حال نه ورحمېږه ګرم تنور یم تر څو به زه لوګي کومه څه ای نویه کاله پښتانو ته هنر علم راوړه ای نویه کاله پښتنو ته هنر علم راوړه پښتون تر څو به نوکري او یا دیاړي کومه او مننه اخري مقطع دی څه دغه وطن او بیا حالات او بیا د خلک چې ګورم دغه وطن او بیا حالات او بیا د خلک چې ګورم امیدوار خود به بیا عجبه شاعري کومه منم په ټولو میاشتو محترمې دسمبره منم په ټولو میاشتو محترم وي دسمبره ته ووایه چې چانه به ته کام وي دسمبره منم په ټولو میاشتو محترم وي دسمبره ته ووایه چې چانه به تر کام وي دسمبره منم د چا د پاره به صنم وي دسمبره منم د چا د پاره به صنم وي دسمبره خو زما د پاره میاشت د محرم وي دسمبره خو زما د پاره میاشت د محرم وي دسمبره والا چیرته یاد شي زړه مې بیرته شي تاڼا کې والا چیرته یاد شي زړه مې بیرته شي تاڼا کې بستا د پور سوي او مات قلم دسمبره بستا د پور سوي مات قلم دسمبره منم په تقدس ابن مریم دسمبره منم په تقدس ابن مریم دسمبره خو فقط پښتنو ته تور تم دسمبره خو فقط پښتنو ته تور تم دسمبره ستا یخې هواګانې خو هغوی ته سرې لمبې وي ستا یخې هواګانې خو هغوی ته سرې لمبې وي چې بورې په زمنو او خام شکم دسمبره چې بورې په زمنو خام شکم دسمبره یو څو سړو وهونه تا ته یاد ساتلو پاره یو څو سړه اهونه تا ته یاد ساتلو پاره یوه ورځ خو کروبي ته یاد هم دسمبره یوه ورځ خو کروبي ته یاد هم دسمبره د یو غزل دی مسله یې دی دا توري بدلوي چې اوس معنی د وړاندې ځم دا توري بدلوي چې اوس معنی د وړاندې ځم عنوان یې نه یم زه چې افسانې د وړاندې ځم دا توري بدلوي چې اوس معنی د وړاندې ځم عنوان یې نه یم زه چې افسانې د وړاندې ځم دا زه و یو احساس د وفا چم کې تګې تګې دا زه او یو احساس د وفا چم کې تګې تګې د ستا نیمګړي لفظ د استنې د وړاندې ځم دا زه و یو احساس د وفا چم کې تګې تګې د ستا نیمګړي لفظ د استنې د وړاندې ځم او ته چېرته کې مسکی چې مزید یې راستنه کړه ته چېرته کې مسکی چې مزید یې راستنه کړه
راځه کنه لاليه زمانې د وړاندې ځم ته چېرته کې مسکی شوې چې مزید یې راواپس کړه راځه کنه لاليه زمانې د وړاندې ځم زما د یار تصویر ګوره چې روح موندلی نه دی زما د یار تصویر ګوره چې روح موندلی نه دی خیرت نه ځکه اخوا آینې د وړاندې ځم زما د یار تصویر ګوره چې روح موندلی نه دی خیرت نه ځکه اخوا آینې د مخکې ځم لمبې به وي لوګي به وي بې وخته ستی نه شي وخته ستی نه شي منزل خو به منزل وي پروانې د وړاندې ځم لمبې به وي لوګي به وي بې وخته ستی نه شي منزل خو به منزل وي پروانې د وړاندې ځم او د اوښ کمې صفه دی د اوښ کمې صفه ده د ستا غم پکې ګوهر د اوښ کمې صفه ده د ستا غم پکې ګوهر شعور دی چې د هر یوې دانې د وړاندې ځم شعور دی چې د هر یوې دانې د وړاندې ځم او د ستا زلفو کې ورک ښه یم چې زړه مې را پیدا کړو د ستا زلفو کې ورک ښه یم چې زړه مې را پیدا کړو دا راز مې چې افشا نه شي شانې د وړاندې ځم دا راز مې چې افشا نه شي شانې د وړاندې ځم او نوشي ته شه پرستو مې کدې زړه کې ځای ورکړو مې کدې زړه کې ځای ورکړو ایمان ته برونا کې پیمانې د وړاندې ځم کیزاد سره یو کلام شریکوم چې مې ولیدې د ستا کاپیر سترګې چې مې ولیدې د ستا کاپیر سترګې بل بنوي داسې چا کاپیر سترګې چې په یو نظر د ټول نشه نشه کړم چې په یو نظر د ټول نشه نشه کړم خدای درکړي دي زیبا کافر سترګې چې په یو دم د روغېږم دم دې نه کړم چې په یو دم د روغېږم دم دې نه کړم څه شوې مسیحا کافر سترګې او د پیراک په سرو لمبو باندې سوځېږم د پیراک په سرو لمبو باندې سوځېږم رهکاره کا په ادا کافر سترګې مننه غټي غټي شرابي دي ډنګوي می غټي غټي شرابي دي ډنګوي می تکي توري د لیلا کافر سترګې چې علاج د سوي زړه ور سره وکړم چې علاج د سوي زړه ور سره وکړم رکاوي بخوا مخا کافر سترګې په جهان شتا ډېر ښکلي سترګې په جهان شتا ډېر ښکلي سترګې د طاهر توري آشنا کافر سترګې ډېره مننه محترم طاهر توري صاحب خپل خوندور کلام واورولو مننه کوو طاهر توري صاحب نه د طاهر توري صاحب همدې شعر سره زموږ د نن ورځې د مشاعره سر ته ورسېدله تر بلې یوې مشاعرې پورې بلې یوې خپرونې پورې موږ ته اجازت راکړئ هر چېرته چې ښاد او باد او بریالي اوسئ